چې رئیس دې بساړه خطا کړه. السلام علیکم، ویلکم بیک ټو مای نذر لاگز. امید لرم چې تاسو به ښه او روغ وئ. نن ورځ یو لاگ زمونږ دی د ډاډه ډاډه، یعنی د وږو پخول چې کوم دي، نو نن ورځ به مونږ وږي پخو. د مازیګرې اوس مونږ راووتو د خپل کور نه بهر، یعنی خولټه، نو هلته به مونږ اوس وږي پخو. زمونږ کوم ملګری دي نو هغه به دلته راځي. زمونږ یو ملګری دی مجید الله، نو هغه به وږي راوړي او مونږ ته چې کوم کار والله کړی دی، نو یعنی کوم لرګي چې دي هغه مونږ راوړو، او په دې کې زمونږ سره بور دی د اور د بلول دپاره. نو په دې کې زمونږ سره زمونږ ماما چې کوم د انعام هغه بس داس د خیمه دادی، دا لرګي ورسره دي. نو دلته د لرګو شارټیج دی په دې خوړ کې، نو مونږ لرګي د کور نه ورسره راوړل، او بل دا وږي چې کوم دي دا د پټي نه راوړو مونږ. نو زمونږ ملګری د هغه راوړي، او زمونږ کوم دوه نور ملګري دي عطا الله او مسعود، هغوی اوس راځي. نو هغوی لپاره مونږ ایکسترا وږي چې کوم دي هغه پکې راوړو دلته. دا تاسو کتلی شئ، دا اوس مونږ خول راوتی دی، او په دې خول باندې کوم دی مونږ هغه سایډ ته به اوړو، او زمونږ ډاډي زګی چې کوم دی هغه مخامخ دی. نو دا وینئ دا ډېر زیات د خول د وجې چې کوم دی داسې ګی وړی دی، او ښکته وګورئ داسې ښه مزیدار موسم دی، ډېر ښایسته. خول نه مونږ راووختو اوس. اوس زمونږ مین ځګی چې کوم دی، دوی مخکې زمونږ د ملګرو یوه ډاډه کړې وه دلته، نو ماته خو پته نشتې دغه ځای. نو هغوی وایي چې هغه زوړ ځای ته ځو، نو هغه زوړ ځای ته به اوس را جمع کیږو. نو هغه ځای زما څومره خیل دی دغه دی، مونږ راورسېدو خپل ځای ته. اوس دلته مخکې کړې وه کنه، قلار اب قلار دا زوړ ځای دی، دا لرګي دي. کمر ورته کېده، کمر باندې را مات کړه. چې رئیس دې بساړه خطا کړه، ډېر ور مخکې شوم. راوړه دغه وړه ده، دغې نه ماتېږي. تراغونی سے ماتا ہوں ظلم کی انتہا دا کم لڑ گئے چھے پتہ بانے منگ ڈیر اٹھرائی اکلے ہوں مات نکو اور بلکو اور بلاو خدا اوس دے بلاو ما خود سے بیکار ما چھ تراوڑے دی دان دا امداد نہ تراوڑے من وسا اور بلکو دا اور چکم دالے تاس کتلے شی دا وگی کی دالے من کی غوستم دینہ پاس پخی کی نو چکل دا اور ختم شی دا لرگی دا وو ما دا غینه پس به بیا جکم اس کارو کی کما کویله چی دا غبو کی او دا غینه پس بیا وگی پیپ کی پخو دا سی چی په دا غی کی دی په دا کم پوسټ کی چی دی نی دوی کی دی لګ گرم شین دا غدا گرم والی دا وجی بیا ل خپه هیګی یعنی د لوګینه بیا خلاصی
دا کم وږي موږ په خو دي کې زمونږ یو ملګری پیلې یو وږي پوخ کوم نو هغه یې موږ باندې ډیوایډ کوم نو نور وږي به دینه پس موږ پخو او زه دې وسره لم مانځه ته زمونږ نور ملګری هغه دې لګیا دي وږي پخای نو اوس خپل ویډیو په دې ځګه باندې اختتام ته رسوم د مانځه ټیم هم هم دې ماهام او تیارې ویورستا نو دا غي د وږي ویډیو موږ جل ختموني او زمونږ چینل چکم دا سبسکرایب کړئ لایک کړئ او شیر کړئ او زمونږ انستګرام چې کوم دا غاته سوم پالو کې احسان اقان 2.0 او موږ له اوس اجازه ترا کوي. تھینکس فار واچنګ. الله حافظ.